بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محترمو کتونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ به یاست. نن راځو په نوي درس کې د سلیکټ په مینیو کې کلر رینج وایو. کلر رینج دا هغه کمانډ دی چې د دې په واسطه سره موږ کولی شو چې په یو عکس کې یو رنګ که په مختلفو ځایو کې کار شوی وي هغه سلیکټ کو او هغه ته جلا رنګ ورکو. د مثال په ډول زه غواړم چې د دې شخص د سپین لباس په بل رنګ ور واړوم، نو د کلر رینج په واسطه سره تر ټولو ژر کېږي. هغه داسې چې کله مو کلر رینج انتخاب کړئ او دلته به یو منیو تاسې ته خلاص شي. که چیرې په عکس کې ریډ رنګ کار شوی و او دغه رقم ژړ، زرغون او ساینس بلو او بل میجنټا دا رنګونه کار شوي وو او دغه رقم سپین رنګ، دغه رقم شیډو رنګ او دغه رقم میډ ټونز دا رنګونه کار شوي. او که چیرې په عکس کې عماره ده په هغه کې یو نفر تر کلکین سر هم رایستلی وي، یعنې مخ پکښې کې وي په هغه عکس کې، په دې کې خو ټوله شخص دی. نو که غواړئ چې هغه سکین هم ورسره سلیکټ کړي نو سکین ټون دا به ووهئ، هغه به هم سلیکټ شي. نو موږ راځو سیمپل کلر غواړو. سیمپل کلر باندې مو ودروئ او دا فیزونیس برخه چې ده دا که ډېره کې شخص سره معلومیږي او که کمه وي شخص نه معلومیږي. فرضاً که چیرې موږ غواړو چې رنګ سلیکټ کړو، وایم چې خړ رنګ سلیکټوم، نو ټوله به خړ رنګ سلیکټ شي. د دوهم سلیکټ دپاره غواړم چې دا برخه هم ورسره سلیکټ کړم، په عکس کې یو څه تغیرات راځي. او که غواړم چې فرضاً سپین رنګ سلیکټ کړم، نو د سپین رنګ په سلیکټېدو سره به د مثبت علامه راواخلو. که چیرې کموو د منفي علامه به راواخلو، او که چیرې زیاتوي د مثبت علامه به راواخلو. پر دې باندې به کلیک وکړو چې موږ دا رنګونه هم ورسره انتخابوو. په همدې شکل سره لباس کې یو ځای پاته سوی و هغه به نورو سره سلیکټ کړو د مثبت علامې سره، او که چیرې کموي د منفي علامه راواخلو. نو پس له هغه څخه به اوکې کړو. کله چې مو اوکې کړئ د دې رنګ به چش سي، هغه لباس به یې سلیکټ سي. اوس که چیرې تاسې عکس راغټ کړئ په عکس کې او کویک سلیکشن ټول راواخلئ، په عکس کې نورې برخې هم اډ سوي دي، هغه به ځینې منفي کړي. فرضاً دا برخه زه منفي کوم، دغه رقم د خولې دا برخه یې ده، دا برخه زه چیش کوم ځینې منفي کوم چې دغو ته بیا هم رنګ ورنه کړي. او دغه رقم د الټ په نیولو سره دا برخه چیش کوم منفي کوم. نو اوس موږ غواړو چې د دې لباس رنګ په بل شکل سره واړوو. نو راځو ایمیج منیو ته، په اجسټمنټ کې د هیو سیچوریشن په نامه سره کمانډ دی چې شارټکټ یې کنټرول یو ده. کله چې پر دې باندې کلیک وکړو نو غواړو چې رنګ یې انتخاب کړو، کلرایز به انتخاب کړو او هر رنګ چې تاسې ورکوئ هغه رنګ به واخلي. په همدې شکل سره یعنی د دې شخص لباس مخکې سپین و موږ ور ژړ. دا په ټکسټ کې هم کولی شي، په ډېرو مختلفو طریقو کې کولی شي. فقط زه د هغه کمانډ کارکردګي تاسې ته وایم او تاسې به پر نورو مختلفو عکسو باندې دا کمانډ اپلای کوئ او خپل ځان به د دې کمانډ د وظیفې څخه مطمئن کوئ. دا و د کلر رینج وظیفه. فوکس ایریا موږ په تیر درس کې ویلې ده، سلیکټ ان ماسک مو هم ویلې دي. نو راځو د موډیفای برخې ته. هغه داسې چې کله موږ دا په کویک سلیکشن ټول سره انتخاب کو، کله چې موږ دا شخص وردی موږ ور سلیکټ کړه یا د دې شخص لباس موږ سلیکټ کړي، نو راځو چې دا سلیکشن باید یو څه دننه نور هم راسي، ځکه موږ ویلي و چې سلیکشن باید یو څه دننه وي. که هغه بیا موږ کټ کړو د هغه څخه بیا کوم مشکل نه پیښیږي. نو د هغه دپاره د سلیکشن د دننه کولو دپاره د کانټریکټ په نامه سره د کانټریکټ سلیکشن په نامه سره کمانډ دی و دې ته به موږ تاسې 15 ورکو. سلیکشن به یو څه تر پخوا که چیرې موږ راغټ کو دننه راغلی، او که چیرې ورته وایم چې یا لس یې که موډیفای کانټریکټ دا هم ورته وایي چې لس او اوکې کو، نو سلیکشن به په هغه اندازه لسو ته راتاسوي. صحیح. اوس که چیرې موږ دا کنټرول جې کو د دې څخه نوی لیر جوړ سوی وي هغه به په دا شکل سره وي. صحیح.
دا موږ کولی سو چې هرې خواته یې یوسو او دغه رقم خپل کار ترې اجرا کړو. او که ووایم چې یا یو څه اضافه که موډیفای ته راځو د اکسپینډ په هغه کې 10 ورکوو او اوکې کوو یې، بیا په دوهم ځل سره بیا هم د 10 درجې سره چې دی ووځي نو دی به د هغه سلیکشن تر حالت یو څه ووځي، شاید یو څه فرق یې کړي. که چیرې زه کنټرول زیډ کم فرق یې خامخا شته په همدې شکل سره. بل موږ راځو په سلیکټ، دا دوه خو مو وویل. په سلیکټ منیو کې په موډیفای برخه کې د بارډر لفظ دی، یعنی که چیرې موږ دې عکس ته بارډر ورکوو دا به کنټرول ډي کو، عکس به کوچنی کو، چون چې عکس اوس بارډر نه لري. که موږ وغواړو چې دومره برخه و دې عکس ته بارډر ورکوو نو راځو سلیکټ منیو ته، موډیفای ته راځو، بارډر کلیک کوو، د 8 پکسل په اندازه سره موږ دې ته چې شور کوو بارډر ورکوو. کله چې دا موږ راغټ کو دا به پر 2 حصو داسې ویشل شوی، چنانچه دا ډیر کوچنی دی. نو موږ راځو سلیکټ منیو ته، موډیفای ته، بارډر هم نور فرضاً د 10 په اندازه زیاتوو په دې شکل سره. صحیح. وروسته بیا راځو ایډیټ منیو ته، فیل کمانډ وهو، کلر انتخابوو او ورته وایو چې دې ته دې هم داسې بارډر ورکول شي. کنټرول ډي وهو، عکس کوچنی کوو و دې عکس ته موږ څه شي ورکوي؟ بارډر ورکوي. اوس موږ وایو چې په سلیکټ منیو کې په بارډر کې سموت، د سموت لفظ په دا معنی چې یعنی دا بارډر چې موږ ورکوو هغه یا موږ کټوو، د عکس موږ کټوو هغه دې په سموت شکل سره راشي، کنجان دې ګول شکل وي. فرضاً که زه دلته 10 ورکم او اوکې کم نو د دې کنجان به د پخوا په پرتله یو څه ګول راغلی وي، ځکه چې دا عکس ډېر غټ دی موږ په دا خاطر ډېر غټو. او که چیرې په کوچني سایز کې وګورو نو دلته فرق نه معلومیږي، په هغه صورت کې چې موږ دې ته ډېر سموت سلیکشن ورکو فرضاً د 10 په اندازه سره او اوکې کو. په دا وخت کې بیا زموږ عکس حتما معلومیږي چې کنجان یې څه شي دي؟ ګول دي. دا کنج موږ ښیي. اوس که چیرې موږ دې ته بارډر ورکو د 10 په اندازه سره د دې بارډر به داسې شکل ولري چې ورته وایي چې 10 یې نور هم زیات که، بل یې اوکې کوو په 10 اندازه سره به دی نور دغسې. ایډیټ ته راځو، د فیل کمانډ، کلر انتخابوو، اوکې کوو یې او دا به دا کلر انتخاب شي. په همدې شکل سره به بارډر کنجان به یې کټ وي. او دغه رقم فیدر موږ ویلی وو چې فیدر هر وخت چې موږ عکس کاټوو هغه وخت کې موږ دې ته فیدر هم ورکولی. ټوله کمانډونه خدای دې چې ستاسې سر په خلاصوي، بارډر ورکوي، سموت یې کنجان دغه کوي، اکسپینډ سلیکشن اضافه کوي تر خپل حالت، او دغه رقم کانټریک یې دننه حصې ته داخلوي، اکسپینډ یې خارجي حصې ته. بل کمانډ دی د ګرو په نامه سره چې هغه موږ په دې عکس کې اپلای کولی شو. کله چې زه میوزیک ټول راواخلم او دلته کلیک وکړم ورته وایم چې دغه رنګونه چې هر چیرې دي هغه سلیکټ کړي دي که نه، ورته وایي چې نور یې هم سلیکټ کړه، د ګرو لفظ ورکوو. داسې رنګونه چې نور هر چیرې کار شوي دي د دې مطابق هغه سلیکټیږي. بیا که غواړو چې موږ هغه ته رنګ ورکو نو د هی سچوریشن د کمانډ د لارې چې په ایمیج منیو کې اجسټمنټ کې پروت دی هغه پر اپلای کوو او د دې رنګ ته تغییر ورکوو. کلرایز انتخابوو، په همدې شکل سره اولین مو هغه عکس څنګه کوي او اوس مو څنګه کوي. صحیح. که چیرې زه کنټرول زیډ وم دا په دې شکل سره و، او که چیرې انډو دا به په دې شکل سره. یعنی د ګرو کمانډ هغه وخت کار کوي چې په یوه عکس کې
تاسې یو رنګ غواړئ چې سلیکټ یې کړئ. فرضاً وایاست چې موږ زرغون رنګ غواړو چې په دې عکس کې سلیکټ سي، نو زرغون رنګ به انتخابوي او د ګرو کمانډ به وي. موږ غواړو چې دا زرغون رنګ انتخاب کړو. هر چیرې چې کار سوی وي، خو د ټولرنس هدف په دې کې ډېر مهم دی. که چیرې زه ټولرنس 40 ورکم او بیا راسم ورته وایم چې زرغون رنګ چې هر چیرې کار سوی دی، صحیح؟ سلیکټ منیو ته به راځو، انورس د دې برعکس رنګونه به موږ ته انتخاب کړي. نو موږ غواړو چې ګرو ووهو په هغه صورت کې چې د هغه څخه برخلاف رنګونه وي، هغه به موږ ته د چیش کې سلیکټ کړي. او یا هم راځم په دې بل عکس کې، دلته تاسې وینئ چې دا رنګ څه شی دی؟ یو رنګ دی. که چیرې زه دا سلیکټ کم، دا به ټوله سلیکټ سي. او که راسو سلیکټ منیو ته د ګرو کمانډو د هغه څه مربوط زرغون رنګونه چې وه هغه به سلیکټ سي. اوس غواړم چې په ټول عکس کې که داسې رنګ موجود و هغه سلیکټ کړم. نو سلیکټ منیو ته راځم، سیمیلر کلر وهم. د سیمیلر کلر په وهلو سره به ټول هغه رنګونه چې د ده سره تړاو لري، نږدې دي، مشابه دي ورسره، هغه به ټوله سلیکټ سي. بیا موږ کولی سو چې د هیو سیچوریشن کمانډ پر دې باندې اپلای کو، د دې رنګ به جلا سي. فرضاً دا رنګ موږ ورکوو د مثال په ډول. دا یو امتحاني دوره ده، پکار چې ستاسې سر په خلاص سي. و دې ته موږ داسې رنګ ورکړ. که چیرې د اسمان سلیکشن ځینې ایسته کوي، په هغه وخت کې چې دی سلیکټ ایسته کولی سي. نو مخکې د څنګه رنګ درلودی او اوس یې څنګه رنګ دی. او که چیرې کنټرول زیډ وي، د دې پخوانی رنګ به په داسې شکل سره وي. نو راځو، دا و د سلیکټ منیو، د ګرو کمانډ، سیمیلر کمانډ او د موډیفای په برخه کې بارډر او دغه رقم اکسپینډ، کانټریکټس او داسې نور کمانډونه موږ وویل. خدای دې وکړي چې ستاسې سر په خلاص سوی وي. او که مو چیرې سر نه وي په خلاص سوی، ما ته په کمنټ کې ولیکئ چې په دا کمانډ زموږ سر نه دی خلاص سوی او تاسې د دې پریکټس سره وکړئ. راځو د ترانسفارم سلیکشن. که چیرې موږ په لاس او ټول سره دومره حصه د دې شخص سلیکټ کړی وي، صحیح، او موږ غواړو چې دا یا غټ دی کوچنی یې کو او یا هم کوچنی دی غټ یې کو، نو د هغه دپاره په سلیکټ منیو کې د ترانسفارم سلیکشن په نامه سره کمانډ دی. کله چې پر دې کلیک وکړو، دا په داسې شکل سره راسي. د الټ او شیفټ په نیولو سره به دا په خپل اندازه سره غټ سي او بیرته موږ هم کوچنی کولی شو. تر خپل اعظمي حد یې هم نور کوچنی کولی شو په همدې شکل سره. او که چیرې الټ شیفټ ونه نیسو، بیا د خپل پر سر کوچنی کیږي پر یوه نقطه. او که چیرې شیفټ ونیسو، نو دی به په هغه اندازه کوچنی سي چې د ده خپل اوریجینل حالت نه دی. او دغه رقم یې له یوه ځای څخه بل ځای ته هم وړلی سو. دا سلیکشن موږ له یوه ځای څخه بل ځای ته وړلی سو. که غواړو چې نوموړی سلیکشن ثبت کو، دا به انټر کو. دلې به ودرېږي. سلیکټ منیو ته راځو د سیو سلیکشن په نامه سره، چې هغه موږ دلته د 12 په نامه سره کې موږ ثبت کو، اوکې کو، او دلته کنټرول ډي وو. وخت چې موږ کار کوو بیرته هغه سلیکشن په کار سي. سلیکټ منیو ته راځو، لوډ سلیکشن ته راځو. په دا برخه کې د 12 په نامه سره سلیکشن دی اوکې کوي. هغه سلیکشن به بیرته موږ ته چی سي؟ تیار سي. بیا کولی سو چې هرې خواته یوسو، صحیح. که دا کنټرول ډي و هم دا ورک سي. د بیرته راوستلو دپاره سلیکټ منیو، لوډ سلیکشن او دغه رقم 12 انتخابوو او اوکې کوئ. د لوډ سلیکشن یو بل کار هم دا دی، کله چې موږ دومره اندازه، فرضاً دا د مثال په ډول موږ یو مثال ورکوو، دومره اندازه موږ کټ کو، کنټرول جی و، نوي لیر ته ولاړ سي او هغه راواخو بل لیر ته یې یوسو. فرضاً دلته یې راو، کنټرول ټي وهو، چنانچې موږ دې ته ډېر فیدر ورکړي وو، نو په هغه شکل سره د دې د فیدر برخه هم راغله، صحیح. اوس که موږ غواړو چې دا برخه بیرته سلیکټ کو،
نو راځو سلیکشن ته لوډ سلیکشن وهو اوکې کوو یې دا به دی سلیکټ سي. اوس که غواړو موږ دا سلیکټ کو نو راځو سلیکټ منیو ته لوډ سلیکشن ته راځو او اوکې کوو یې نوموړی لیر به سلیکټ سي بیا کولی شو چې دا موږ هرې خواته یوسو. نو دا و د سلیکشن منیو چې تقریبا اوس چې موږ ورته ګورو خلاصه ده او د آل لیر ډي سلیکټ لیر فایند لیر او ایسولیټ لیر دا کمانډونه بیا موږ په لیر پینل چې تشریح کوو په هغه وخت کې وایو. نور یې ټول کمانډونه د سلیکټ منیو پوره سول. خدای دې وکړي چې ستاسې سر په خلاص سوی وي. که مو چیرې دا ویډیو خوښه سوي د دوستانو سره یې شیر کړئ او دغه رقم زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ بیل تڼۍ ووهئ تر څو زموږ نوې ویډیوې په اپډیټ شکل تاسو ته در ورسیږي. نور مو وخت نه نیسم. ښه ژوند ښه چارې د آزاد افغانستان په هیله. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.